دا خلک څوک دي چې وعدې خوري قسمونه کوي دا مداریان دي یا کوټګر دي تعویضونه کوي دا د دې ملک سیاستمدار او ایماندار خلک دي تعلیم یافته او پرمختللي ډېر هوښیار خلک دي قانون پوهان او دین پوهان او خامین خلک دي همدا اشراف دي د دې ملک متدین خلک دي دوی چې خپلو کې نه یو بل ته ګونډې ورکړي ډاکټر صاحب نثار بخشش وکړو ما دا ستا د کلیزې دغه ده موږ باید دومره بغاوت نه وی کړی خو بس نه صبرېږي دوی چې خپلو کې نه یو بل ته ګونډې ورکړي نه پردیپال دي نه یې پردیو ته هډې ورکړي دوی خبر نه دي چې پر غرو یا ازغن تار تېرېږي د دې لګښت څوک ورکوي دوی خبر نه دي چې پر غرو یا ازغن تار تېرېږي د دې لګښت څوک ورکوي د چا په لار تېرېږي دا یو لوڅ راز دی بیړنی خبر ضرور خبر دی پر دغه پېښه له شپانه نه تر جمهور خبر دی څوک به دروه کاندي خیرې څوک به م په زیاړې توکي او تاریخ به ستاسې پر قبرونو باندې لاړې توکي څوک به دروه کاندي خیرې څوک به م په زیاړې توکي او تاریخ به ستاسې پر قبرونو باندې لاړې توکي ما ډاروئ ما زه پوهېږم چې خطر به وخورم ما سر خوړلی دی چې سر به وخورم خو دا سر په دومره اطاعت او ډیپلوماسۍ نه ارځي دا ژوند په دومره سرټیټۍ او چاپلوسۍ نه ارځي سر په دومره اطاعت او ډیپلوماسۍ نه ارځي دا ژوند په دومره سرټیټۍ او چاپلوسۍ نه ارځي نو د رزمک کوږک تر نکه د اټک یم زه پردي ته له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یم ملا ورک یم کله راځي بیا چې راځي ثبات بیا څه ته وایي زه نه پوهېږم چې سیاسي ثبات بیا څه ته وایي کله راځي بیا چې راځي ثبات بیا څه ته وایي زه نه پوهېږم چې سیاسي ثبات بیا څه ته وایي د سړک منځ کې د چارواکو دیوالونه ګورئ له بل طرفه د هېواد تنګ سړکونه ګورئ له پنجرې اوبه خواړه خوري بند مرغان دي که نه دا سیاست او سیاستوال سیاسي قیدیان دي که نه بیا د جیب خویندې لاړې بیا د جیبوا کمیسیون دام لومه کې ګیر شول که نه پر وکیلانو د ننګوال دردونه تېر شول که نه بیا د جیبوا کمیسیون دام لومه کې ګیر شول که نه پر وکیلانو د ننګوال دردونه تېر شول که نه څه نه وي څه زاړه وکیلیوان په سره کښېني راوځي د لستوڼو پټ باران په سره کښېني څه نه وي څه زاړه وکیلیوان په سره کښېني راوځي د لستوڼو پټ ماران په سره کښېني یو د ټولنو رئیسان دومره ډېر شوي دي چې بل تنظیمي دکانداران دومره ډېر شوي دي چې دا شورا مشر خوراک مشر د چرګانو مشر دا تنظیم مشر لیوه مشر د لیوانو مشر دا تا په ما او ما په بل چا پسې تړلی دی ځان دلته هر چا په یوه چا پسې تړلی دی ځان دا تا په ما په بل چا پسې تړلی دی ځان دلته هر چا په یوه چا پسې تړلی دی ځان نو حیران پاتې زه دې خلکو ته حق پاک یم څه پردي وو زه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یم ملا ورک یم تا ټوپک کېښود تا ګټلی دی میدان د جګړې سبا به دې چوپړ ته راشي طالبان د جګړې ټوپک کېښود تا ګټلی دی میدان د جګړې سبا به دې چوپړ ته راشي طالبان د جګړې دوی به هم وبایلي سیاست ته د یارانو ارمان تر شا به پرېږدي د لکونو شهیدانو ارمان دوی به هم وبایلي سیاست ته د یارانو ارمان تر شا به پرېږدي د لکونو شهیدانو ارمان تاسو به هم لکه د نورو په څېر سپک شئ اخر د ښار په شور او ګڼه ګوڼه کې به ورک شئ اخر تا به خوشحال کا څو شرطونه به په واک کې درکړي د جنوب څو ولایتونه به په واک کې درکړي انګور درکوي خو د انګور تاک په لاس نه درکوي ولې د ټول افغانستان واک په لاس نه درکوي انګور درکوي ډاکټر صاحب نثار انګور درکوي
خو د انګور تاک په لاس نه درکوي او ولې د ټول افغانستان واک په لاس نه درکوي د وینې تاریخ به په اوږو یوسئ بام د څلوېښت کالو جګړه به په اوږو یوسئ هر قدم دام دی لومول دی ته خبر یې که نه په دې کې هم د رقیب چل دی ته خبر یې که نه هر قدم دام دی لومول دی ته خبر یې که نه په دې کې هم د رقیب چل دی ته خبر یې که نه که تر قیامته پورې دغه تماشا ختم شي د تاریخ جبر له ما پیل شي په ما ختم شي هغه زه تر کاڼي کلک تر ګل نازک یم زه پردي و زه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ کې ملاوک یم سړک ښوونځی برېښنا روغتون نه آبادۍ ته سلام موږ د هر څه له مخه کاندو ازادۍ ته سلام نه ښه خواړه نه ښه لباس او نه د زرو دانې سور مرچکې او سوړ څوکړک سړی اوبه د چینې شاه حسیني شاه زماني او میرزماني ارمان دی ایمل خاني خوشحال خاني او باچا خاني ارمان دی سر په ولو باندې بار تر سلو کالو اخر اور واخلي چنار تر سلو کالو بیا د انالحق او د سرور ناره وخت ښکاري ما ته د منصور او د منظور ناره وخت بیا د انالحق او د سرور ناره وخت ښکاري ما ته د منصور او د منظور ناره وخت ښکاري دا غني هغه غني دا نه ششنایه او رنګ لري جنګ ته د منظور روان توپ او نه توپنګ لري دا وزیرستان څه داسې نه چې نن پرون وران شو کور ته سواتي وزیر مسعود ته وړ پښتون وران شو خدای که سپرلی راوسته دا دښتې واښه شوله خدای که سپرلی راوسته دا دښتې واښه شوله خیر دی که کور اوس و دیوالونه یې پاخه شوله خو دا ازغنتار نه منو خدای که سپرلی راوسته دا دښتې واښه شوله خیر دی که کور اوس و دیوالونه یې پاخه شوله خو دا ازغنتار نه منو دا موږ سره کبر دی هغه د تاریخ جبر دا د تاریخ جبر دی دی له ما او زه له ده نه بېدرک یم زه پردي و زه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یې ملا ورک یم هغه اوس پروت د مرګ په ستوني کې بیمار د ژبې د هېواد لوی استاد صمیم لوی څوکیدار د ژبې په دومره شتو کې د پښتون وطن ګریوان په دیال سبا ناګار وګورئ بله ورځ کاروان په دیال د ادب په هسک نور ستوري شاعران نشته دی په لر او بر کې پښتانه نور لیکوالان نشته دی دا پنځرلاله لر او پنځه بر ناستې تېر کال مانځي په لس کسانو باندې دومره ستو خوشحال مانځي د سیمینار پرېکړې تر اوسه نامرموز پاتې دي د باچا خان هډوکي بر د خوشحال کوس پاتې دي دا سیاسي مسلماني هم ښه اسانه کار دی د بل په جیب باندې ځواني هم ښه اسانه کار دی دا سیاسي مسلمانی هم خاصانه کار دی د بل په جیب باندې ځواني هم خاصانه کار دی من غریب یو خو بیا د خپلې لارې بله نه وهو او د دربار پاته هډوکو باندې خوله نه وهو من پر بالغ نه پر دا خپله سنګر خوب کړی دی دوی له عمرونو د دربار ته واجبتوب کړی دی من پر بالغ نه پر دا خپله سنګل خوب کړی دی دوی له عمرونو د دربار ته واجبتوب کړی دی نو زه حالات له نږدې څارم ځیرک یم څه پردي و زه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ کې ملا ورک یم وروستی عیسه وه سترګې به نه پټوو سترګې به نه پټوو یو څه یې د منلو وړ دي د هېواد مشر څه کارونه د ستایلو وړ دي خو دومره ډېر غله دي چې په کومه لار بسپر ودروي په نیم حکومت کې به د چا په چې بسکر ودروي سترګې به نه پټوو یو څه یې د منلو وړ دي د هېواد مشر څه کارونه د ستایلو وړ دي خو دومره ډېر غله دي چې په کومه لار بسپر ودروي په نیم حکومت کې به د چا په جیب بسکر ودروي چا ویل چې نه منو موږ صلحوال نه منو چا ویل چې نه منو موږ صلحوال نه منو موږ خو د لوی افغانستان تر څنګ دیوال نه منو موږ خپل حق اخلو که هر پل په غرغرو ختل وي چې لویشته ځمکه مو د چا د پښو لاندې دل وي موږ خپل حق اخلو که هر پل په غرغرو ختل وي چې لویشته ځمکه مو د چا د پښو لاندې دل وي یو چا د سرو زرو پر تاج سوداګري کړې ده چا د غنم پر وږي هم امپراتوري کړې ده نه خانو خان بیا په ګومل او په ملتان وختو نه بیا سیدال ناصر په سر د اصفهان وختو نه خانو خان بیا په ګومل او په ملتان وختو نه بیا سیدال ناصر په سر د اصفهان وختو نه بلې مور ملا برجان ملا عمر راوړو
نچا پشان دا ول ګل سر ټټر راوړو نه بلې مور ملا برجان ملا عمر راوړو نچا پشان دا ول ګل سر ټټر راوړو هی یو څوک سپېړې د تاریخ پر مخ وهلی پروت دی راپورته نه شلو بیا غلی او دا غلی پروت دی هسکه شمله د ازادۍ پر سر ولاړه پروت دی یو څوک د ګور پر غاړه هم پر هسکه خاړه پروت دی نو په پلځې خېش کې نه توخ یا ناڅک یم څه پردي وو زه د خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه ګکې به دا ورک یم زه د ورک پښتانه